ستړي مشه وخت مو په خیر. نن سې شنبه ده، زمري اسد درویشتمه او د اګست 13مه نیټه ده. له شمشاده د وبجو خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. د امنیتي ګواښونو په اړه د هیوادونو اندېښنې رد کړې. متقی له ځینې هیوادونو سره د حکومت تعامل خفیه رسمیت پیژندنه یاده کړې. پالیسیو کې د نرمښت غوښتنه کړې. بشري حقونو څار سازمان افغانستان یوازینی هیواد یاد کړی چې د ښځو حقونه پکې محدود شوي. د هغوی په وړاندې د تعلیم دروازې بندې دي، هغوی د کار کولو اجازت نه لري، حتی تر دې پورې چې د هغوی څخه هغه بشري کوچني حق حقوق هم اخیستل شوي دي. د اغیزو مخنیوي لپاره له نړیوالو مرسته غواړي. تیرو دریو کلونو کې د اقلیمي بدلونونو له امله 2.5 میلیون افغانان زیانمن شوي. پایان سال 2022 بنابر عوامل تغییر اقلیمی مخصوصا خشکسالی در مجموع 2.5 میلیون نفر بیجا شدند. او بحث عمدهش بحث خشکسالی بودند. او یو شمیر هیوادونو د ایران احتمالي برید په وړاندې له اسرائیلو ملاتړ اعلان کړی. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. تیرو دریو کلونو کې د اقلیمي بدلونو له امله 2.5 میلیونه افغانان زیانمن شوي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې چارواکي وایي د اقلیمي بدلون ناوړه پایلو په نتیجه کې د کرنې پر سکتور سربیره د اوبو کموالي هم خلک زیانمن کړي. د دې ادارې موندنې ښیي چې دا مهال 1.2 میلیونه افغانان پاک اوبو ته په لاسرسي کې له ستونزو سره مخ دي، او له همدې کبله له نړیوالو غواړي چې له افغانانو سره بېطرفه مرستې دوامداره وساتي. د حکومتي ادارو د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح په لړ کې د سې شنبې په ورځ د چاپیریال ساتنې ملي ادارې خپلې یو کلنې کړنې او لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې چارواکي وایي په افغانستان کې د تودوخې زیاتوالی، پرله پسې وچکالۍ، د موسمي سیلابونو راوتل، د کرنیزو حاصلاتو کمښت، د انساني، حیواني او نباتي ناروغۍ زیاتوالی، داخلي بې ځایه کېدل، د ځمکو او ځنګلونو تخریب د اقلیمي بدلون ناوړه پایلو نتیجه ده او د خلکو ژوند یې ګواښلی دی. چارواکي وایي د اقلیمي بدلون د ناوړه پایلو له امله شاوخوا 2.5 میلیونه افغانان زیانمن شوي او د اغیزو کمول لپاره له نړیوالو داسې مرستو غوښتنه کوي چې له سیاسي مسایلو سره نوي غوټه شوي. ما حدود 21 میلیون نفر بنابر عوامل تغییرات اقلیمی اینا دسترسی به آب آشامیدنی ندارند. این عواملش عمده تغییر اقلیم هست. در بحث خوشحالی ها میاییم. ارقامی را که ما به اساس ارزیابی که در اسناد خود داریم نشان میده که 250 میلیون دلار مشخصا سکتور زراعت ما از پیامدهای تغییر اقلیم مساله آسیب میبینه. به می شکل ارقامی که در بخش سیلاب ما داریم نشان میده که ما آمار مرگ و میر 270 نفر در سال داریم و 300 میلیون دلار زیربنای ما از اثر وقوع سیلابا آسیب پذیر میشه. بیایم در بحث مهاجرت ها. ارقامی که وجود داره منتشر شده در پایان سال 2022 بنابر عوامل تغییر اقلیمی مخصوصا خشکسالی در مجموع 2.5 میلیون نفر بیجا شدند. او بحث عمدهش بحث خشکسالی بوده. د چاپریل ساتنې ملي ادارې د موندنو له مخې افغانستان په اقلیمي بدلون او د شین کوریزو یا ګلخانهیي ګازونو په تولید کې 0.3 سلنه ونډه لري، خو د سختو زیانمنو شوو هیوادونو په ډله کې بیا شپږم ځای لري. چارواکي زیاتوي د اقلیمي بدلون له امله 100,000 جربه کرنیزه ځمکه تخریب، 1500 کورونه په بشپړ ډول له منځه تللي، 2,000 څاروي تلف شوي او سلګونو کسانو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. دوی په خبره د اقلیمي بدلون له امله هر کال د 250 میلیون ډالرو په ارزښت د افغانستان کرنې ته زیان اوړي، او له همدې کبله خلک د کرنې او پاکو اوبو ته د لاسرسي په برخه کې ډیر زیانمن شوي دي. او د اقلیمي بدلون سې په زیرې خو تاسو ته معلومه ده، تقریبا د اوس تیر وخت کې چې کوم سیلابونه راغله د لک جریب د یوه لک جریب په شاوخوا کې د خلکو زراعتي مځکې د منځه ولاړه ده، او تقریبا تر 1500 شاوخوا کې یا حتی د دې اندازه زیات سروي د خلکو د منځه ولاړل. او هغه تلفات خو تاسو ته معلومه ده چې زموږ تقریبا په لسګونو انسانان هیوادوال مو شهیدان سوه او زخمیان سوه، د هغوی تقریبا په شاوخوا کې د 1500 پورې کورونه د منځه ولاړل او تخریب سول.
د ادارې په ټول هیواد کې د ځنګلونو وهل او ژوو ښکارول منع کړي چې د چارواکو په خبره له دې اصولو د سرغړونې په جرم یې لسګونه تنه هم نیولي دي. دوی ډاډ ورکوي چې سرپرست حکومت د ځنګلونو د وهلو مخنیوي او ساتنې په خاطر 1200 زرغونه قطه رامنځته کړې او تیر کال یې د 1216 وحشي حیواناتو او الوتونکو د قاچاق مخنیوی هم کړی دی. یو خو د شنې قطې رامنځته کول باعث هم د دې سوه چې د ځنګلونو قطع کېدل هغو ته به کله کله رسیدګي ونسوه. د دې شنې قطې یوازنی مسؤلیت دا دی چې د افغانستان په ټولو ځنګلونو باندې د احاطه ولري او د دې سیمې نظارت وکړي او خلک دې ته پرې نه ږدي څوک ځنګلونه قطع کړي. په دې کې ډېر زیات خلک نیول شوي دي، هغه خلک ټول محاکمو ته وړاندې شوي دي. او بله د ځنګلونو د قطعې مخ خو دومره نیول شوی دی، پخوا به تاسو ته معلومات وو چې د چتراش په نامه دغه لرګي به نور ولایتونو ته هم تلل او پاکستان ته به هم اوښتل. پر سرحد باندې دا په اطمینان درته وایم چې د چتراش مخه مطلقا نیول شوی ده. حتی اوس داسې یو حالت ته هم دی چې خپله د ځینو هغو ولایتو څخه بل ولایت ته د وړلو اجازه هم نه لري. چارواکي زیاتوي د چاپیریال ساتنې او اقلیمي بدلون په برخه کې د 1.5 میلیون ډالرو په ټولیز ارزښت د لس ځنډېدلو پروژو د چارو پیلولو برخه کې د پاموړ پرمختګونه شوي دي او د څه باندې 1 میلیون ډالرو په ارزښت د چاپریالي پروژو د تطبیق په موخه له غیر حکومتي موسسو سره د همکارۍ 15 تفاهم لیکونه لاسلیک او له تطبیق یې څارنه شوې. اوس الحمدلله په خپلو هڅو باندې توانېدلي یو چې اته پروژې په هغه کې یعنی داسې حالت ته راوتلي چې د دې د طرفه څخه راخلاص شوي اوس د جریان په حال کې دي. یعنې دا یو لاسته راوړنه ده، ورسره مصروفه یو په دغه روابطو کې چې هغوی ته قناعت ته دې ورکړو. تیر کال د نړیوالو چاپریالي مالي میکانیزمونو د اقلیمي بدلون شاوخوا 2.5 پروژو له منځه 24.45 میلیون ډالرو په ارزښت و پروژې له تعلق څخه ایستل شوي او د اقلیمي بدلون او د تنوع حیات په برخه کې د 16.15 میلیون ډالرو په ارزښت د 3 نوو پروژو تعهد هم ترلاسه شوی دی. د چاپریال ساتنې ملي ادارې چاپریالي ککړتیاو کمول او مخنیوي په برخه کې په ټولیز ډول د ښارګوټو لوړپوړو ریزو ودانیو د ودونو تالارونو فابریکو د خښتو بټیو ریګریشنونو او مختلفو اصنافو له 2328 فعالیتونو څخه څارنه شوې چې له دې جملې څخه یې 14815 فعالیتونو له چاپریالي معیارونو سره برابر پیژندل شوي او 1501 فعالیتونه اصلاح او 2849 نور فعالیتونه د اصلاح لپاره اړینې سپارښتنې شوې دي. د بشری حقوقو څار نړیوال سازمان افغانستان کې د بشری حقوقو وضعیت په تړاو راپور خپور کړی. خبر شوی راپور کې افغانستان یوازینی هیواد یاد شوی چې پر ښځو او نجونو د محدودیتونو له امله د زده کړو او کار حق محدود شوی. حکومت که څه هم په دې اړه تازه څه نه دي ویلي، خو کارپوهان د بشری حقوقو د نقص دوام په ردولو سره غوښتنه کوي چې په ځینو برخو کې د حکومت هم نرمښت ثابت کړي. په ټولنیزو برخو کې د یو لړ محدودیتونو له امله له پیل تر دې مهاله پر سرپرست حکومت د نړیوالو بنسټونو له لورې نیوکې دوام لري. د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان له همدې کبله افغانستان هغه هیواد بللی چې بشري حقونه په شدت سره پکې محدود شوي او خلک یې په نړیواله کچه ناوړه بشري وضعیت تجربه کوي. په دې اړه د یاد سازمان له لورې خپره شوي راپور کې افغانستان یوازنی هغه هیواد یاد شوی چې پر ښځو او نجونو د محدودیتونو له امله یې نجونې له شپږم ټولګي پورته د زده کړو او دغه راز ښځې په دولتي او خصوصي سکتور کې د کار کولو اجازه نه لري. د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان یوازنی هیواد دی چېرته چې له شپږم ټولګي پورته زده کوونکي نجونې له زده کړو منع شوي. طالبانو د ښځو د حرکتونو د کار کولو حق نقص کړی، له جنسیتي تاوتریخوالي د ژغورلو په برخه کې د دوی ملاتړ له منځه وړی، روغتیایي خدمتونو ته یې د دوی لاسرسی محدود کړی او دوی له ورزش کولو او پارکونو ته له تګه منع کړي. د بشري حقوقو د څار نړیوال سازمان په راپور کې له افغانستان څخه کډوالۍ ته هم اشاره شوې او ویل شوي چې وخت د سرپرست حکومت له رسېدو سره سم یو شمیر افغانان پاکستان، ایران، ترکیه او عربي اماراتو په شمول نورو هیوادونو ته په دې تمه کډوال شوي چې امریکا، کاناډا، جرمني، بریتانیې او نورو هیوادونو ته لاړ شي. په راپور کې نیوکه شوي چې یادو هیوادونو هم له دریم هیواد څخه د افغانانو د لیک پروسه پڅه روانه کړې او آن یو شمیر یې له پاکستان څخه په زور بیرته افغانستان ته هم ستانه کړی شوي دي. دې سازمان له هغو هیوادونو چې له سرپرست حکومت سره تعامل لري غوښتي چې یاد حکومت د بشري حقونو پر وړاندې خپل مکلفیت ته متوجه کړي.
له طالبانو سره داخل حکومتونه دی په دوامداره توګه دوی ته دا وریاده کړي چې ښځو او نجونو په شمول د ټولو افغانانو د حقونو په نقضولو سره د نړیوالو قوانینو پر وړاندې د افغانستان مکلفیت هم نقضوي. ډونران دې اړمنو ته د بشري ناورین د دوامداره حل لپاره مرستې وړاندې کړي. کارپوهان هم د ښځو د دندو او د نجونو د زده کړو په برخه کې د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان له دریت سره د نظر یووالی لري او پر دوی د محدودیتونو د تشدید پر ردولو سره وړاندیز کوي چې حکومت دې د ښځو د کار او د نجونو زده کړو په اړه معقوله او مثبته پریکړه وکړي. ګوره، په افغانستان کې رښتیا هم د خوندې پر وړاندې مشکلات او ستونزه شته. دی هغه یوازینۍ د مکتبونو د پانتونونو په اړه دي چې نه پانتون شته د دوی دپاره او نه مکتبونه خلاص دي، دروازې بندې دي. دا یو ستونزه شته په افغانستان کې. رښتیا هم موږ باید واقعیت باندې سترګې پټې نه کړو. اسلامي امارت باید دې ته پوره توجه وکړي او دغه خلاص هم کړي. دا د دوی حق هم کېږي، سلمه نیوکی هم دا د خویندې د افغانستان د ولس هم دا حق ده چې دغه دروازې د مکتبونو پانتونونو ورته خلاص کړي. ځینې نور کارپوهان که څه هم د ښځو د بشري حقونو دوامداره نقص ردوي، خو ټینګار کوي چې د ورته نیوکو مخنیوي لپاره د حکومت د بشري حقونو په برخه کې نرمښت اختیار کړي. په افغانستان کې میرمنې د ډېر سختو مشکلاتو سره مخامخ دي. د هغوی په وړاندې د تعلیم دروازې بندې دي، هغوی د کار کولو اجازت نه لري، حتی تر دې پورې چې د هغوی څخه هغه بشري کوچني حق حقوق هم اخیستل سوي دي، چې دا ډېر زیات د اندېښنې وړ ځای دی، بخصوص د افغانو میرمنو. په دې اړه مو د حکومتي مسؤولانو نظر وغوښت، خو د راپور تر خپرېدو یې راسره شریک نه کړ. خو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په یوه تازه مرکه کې ویلي چې سرپرست حکومت د ښځو او نجونو کار او زده کړو ته ژمن دی او په همدې اساس دا مهال میلیونونه نجونې تر شپږم ټولګي زده کړې کوي او یو شمېر ښځې پر امنیتي او روغتیایي برخو سربیره د حکومت په بېلابېلو ادارو کې پر دندو بوختې دي. ډیورن فرضي کرښې ته څېړنه د پاکستان تحرکاتو پر وړاندې له سرپرست حکومت د غوڅ عمل غوښتنه کېږي. کارپوهان وایي پاکستان د یادې کرښې په اوږدو کې په خپلو تحرکاتو سره هڅه کړې چې افغانستان د رسمي سرحد په توګه د فرضي کرښې منلو ته مجبور کړي، خو سرپرست حکومت وایي تورخم کې د پاکستاني ځواکونو د وروستي برید په بدل کې د هغوی دوه پوستې ویشتلي او له منځه یې وړي او هیڅ وخت به د ورته اقداماتو پر وړاندې چوپ پاتې نه شي. د دوشنبه مازدیګر مهال پاکستانی ځواکونو د ننګرهار تورخم غوړکی سیمه کې د افغانستان پر ځواکونو برید وکړ چې د معلوماتو په اساس د دواړو لورو ترمنځ شاوخوا نیم ساعت نښتې دوام درلود. نښته هغه مهال پیل شوه چې پاکستانی ځواکونو په یاده سیمه کې د امنیتي پوستو د جوړولو هڅه کوله او د افغانستان ځواکونو یې مخه ونیوله. د یادې سیمې اوسیدونکي وایي د نښتې پر مهال پاکستاني ځواکونو د عامو خلکو کورونه په نښه کړل چې په پایله کې یې د کرښې دې خواته د یوې کورنۍ دوه غړي شهیدان او یو تن یې سخت ټپي شو. دوی وایي پاکستاني ځواکونه تل د جګړې په مهال د عامو خلکو کورونه تر اور لاندې نیسي. د پاکستان دغه نه ګولۍ راغله، دا ځای ولګېده. دې وخت کې موږ د ماشومان هر څه ایستلي وو او پاکستان داسې کار کوه چې جنګ شروع شي نو مخامخ جنګ طالبان سره نه شي کړی. دا کورونه ولی پاکستان نو جنگ مخامخ نشي سره کړی طالبان سره او چې زور پر راشي پاکستان مې بیا کورونه ولی یو تنه کور ولګېده. یو ښځه او یو ماشوم کې مړ شو او خاوند یې زخمي و. څلور بجې به وي چې پاکستان خو راته دای راغی، جنگ شروع شو، بس دغه کور باندې ولګېده او یو زنانه او یو ماشوم کې مړ شو او هغه مېړه چې دی هغه زخمي دی، سخت شدید زخمی دی. یو زنانه وه، یو ماشوم و، یو بل کس و، درې واړه لګېدلي و زخمیان و او موټر ته هم درې واړه ورسره بار کړه. هغه یو نفر زنانه خو همدلته شهیده وه او ماشوم چې و هغه زخمي و، هغه موټر کې درې واړه واچول او ویې مړه. خلک کډوال شوي دي ټول، بس بعضې کور کې یو نفر پاتې دی کور ساتنې دپاره، نور خلک ټول کډوال شوي دي، کور کې هیڅوک هم نه دي پاتې، وضعیت خو بیخي خرابه دی. شنونکي وایي که پاکستان ته قاطع ځواب ورنکړل شي دا به یې اخري برید نه وي او باید دا ستونزه د خبرو له لارې د تل لپاره حل شي. د دوی په خبره پاکستان د دا ډول بریدونو په کولو سره غواړي پر سرپرست حکومت فشار راوړي څو یې دې ته اړ کړي چې ډیورنډ کرښه د سرحد په توګه په رسمیت وپیژني. همیشه غواړي چې دغه سوي مځکې ځان سره وساتي. د ډیورنډ فرضي کرښه دوی غواړي چې افغانستان یې په رسمیت وپیژني. الان چې دا هېڅ امکان لري، هېڅ دولت په افغانستان کې دا جرات نه لري او نه هم دا کار کړی دی چې دغه فرضي کرښه په رسمیت وپیژني. دا چې پاکستان همیشه زموږ په خاوره باندې بریدونه کوي، یوې خوانه خو دا د پاکستان سیاسي فشارونه دي چې په طالبانو باندې واردوي،
لبل خوانه پاکستان نه غواړي چې افغانستان یو مستحکم نظام ولري. او د طالبانو چوپتیا د دغه پنجاب یا پاکستان پر وړاندې دا پخپله ناتواني دی یو نظام او حکومت ښکاره کوي. د دې ترڅنګ یو شمیر نور شنونکي وایي پاکستان تل د افغانستان په شمول د سیمې د هیوادونو د ناامنه کولو هڅې کړي او په خبره یې خپله د ترهګرو د تولید ځاله ده. دوی وایي سرپرست حکومت دې د پاکستان پر ضد د افغانانو ته د لاریونونو اجازه ورکړي. پاکستان له انګریز څخه پاتې شونې یوه پروژه ده چې په سیمه کې د بېقراریو ناکراریو تروریزم د امنیتي شخړو د رامنځته کولو دنده او مسؤلیت لري. دوی د افغانستان په اړه تر ډېره بریده پورې د انګریز پخوانۍ فارورډ پالیسۍ تګلاره په مخ وړي. دوی فکر کوي چې کمزوری افغانستان به په دوی باندې متکي اوسېږي او دوی به د افغانستان له خاورې جغرافیې او ولس څخه د ځان په ګټه باندې ګټه پورته کوي. بلخوا سرپرست حکومت هم مني چې په تورخم کې د پاکستاني ځواکونو د برید له امله په یاده سیمه کې د یوې مېرمنې په شمول درې تنه ولسي وګړي شهیدان شوي، خو زیاتوي چې د افغانستان ځواکونه په هر وخت له خپلې خاورې د دفاع لپاره چمتو دي او هیڅ وخت به د پاکستان د برید په مهال چوپه خوله پاتې نه شي. چې افغان ځواکونه هم متقابل ډزو ته اړ شول او په پایله کې د پاکستاني اړخ دو پوستې هم له منځه ولاړې او د پاکستان ځواکونو لخوا د ملکي خلکو کورونه هدف شول چې یو ښځه او دوه ماشومان یې شهیدان کړل. زه پوهېږم چې ځواکونه په هر ډول حالاتو کې له خپلې خاورې څخه د دفاع لپاره چمتو دي. پاکستان له دې وړاندې هم په وار وار په سرحدي سیمو کې په افغان خاوره بریدونه کړي چې څو ځله یې عام وګړو ته مرګ ژوبله اړولي. واشنگتن د تهران پر وړاندې د اسرائیلو پر ملاتړ سربیره په منځني ختیځ کې د کړکیچونو مخنیوي هڅې پیل کړي. امریکایي چارواکو اسرائیلو ته د مدافع سیستمونو د اصولو تر څنګ په غزې کې د اوربند او له منځګړي هیوادونو سره په سیمه کې د کړکیچونو پر راکمولو خبرې کړي. بلخوا ملګري ملتونه وایي له اوربند پرته د غزې اوسیدونکو د ژوند ژغورلو لپاره بدیله چاره نه ده پاتې. په ایران کې د حماس سیاسي مشر اسماعیل هانیه له ترور او د ایران له لورې له اسرائیلو د غچ اخیستنې له ګواښونو سره سم په منځني ختیځ کې د جګړې د پراخېدو له امله نړیوالې اندېښنې زیاتې شوې دي. امریکا او اروپایي ټولنې چې د اسرائیلو پر پوځي ملاتړ ټینګار کوي ویلي پر اسرائیلو د ایران او د ایران د ملاتړ ډلو احتمالي ګواښونو مخنیوي لپاره یې په منځني ختیځ کې زیات شمېر جنګي الوتکې او سمندري کښتۍ ځای پر ځای کړي دي. هر اندېښنې او تمې چې اسرائیل یې د دې اونۍ په لړ کې د ایران احتمالي بریدونو په اړه لري موږ هم لرو. دغو بریدونو دفاع ته موږ باید چمتووالی ولرو. په ورته مهال د برټانیې لومړی وزیر چې په منځني ختیځ کې د روان کړکیچ په پای ته رسولو او په غزې کې یې پر اوربن ټینګار کړی، د ایران له ولسمشر غوښتي چې په منځني ختیځ کې د کړکیچونو په راکمولو کې هڅه وکړي. نوموړي په منځني ختیځ کې د ایران احتمالي بریدونو ته د اندېښنې ښودلو تر څنګ د دغه هیواد له ولسمشر مسعود پزشکیان غوښتي چې پر اسرائیلو له برید څخه ډډه وکړي. په منځني ختیځ کې وضعیت په ژوره توګه د اندېښنې وړ دی. ما د ایران د ولسمشر مسعود پزشکیان سره په خبرو کې له هغه وغوښتل چې اړتیا ده څو ټول اړخونه په یاده سیمه کې د کړکیچونو په کمولو کې مرسته وکړي. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو سرمنشي په غزې کې د اسرائیلو وروستي هوایي بریدونو ته په اشارې چې لسګونه بې ځایه شوي وګړي پکې ووژل شول ویلي بیړنۍ اوربند په غزې کې د انسانانو د ژغورلو لپاره جدي اړتیا ده. د غزې د اوسیدونکو وژل کېدل غندم. دا چې په غزه کې وحشت، بې ځایه کېدنې او ځورونې شتون لري موږ د دې شاهدان یو. چې د غزې په ښوونځي کې خونړی برید ترسره شو، زه یو ځل بیا ټینګار کوم چې هر څه ژر دی اوربند رامنځته او برمته کسان دې آزاد شي. بلخوا د امریکا بهرنی چارو وزیر په منځني ختیځ کې د کړکیچونو احتمالي زیاتېدو مخنیوي په موخه قطر، مصر او اسرائیلو ته سفر پیل کړی. همدارز یو شمېر امریکایي رسنیو خبر ورکړی چې واشنگتن له ترکیې غوښتي چې پر اسرائیلو د ایران د احتمالي بریدونو د مخنیوي په برخه کې ورسره مرسته وکړي. د تیر 2023 زیږدیز کال اکتوبر راهیسې چې اسرائیلو پر غزې بریدونه پیل کړي، نږدې 4000 کسان یې وژلي او څه کم 100000 نور یې ټپیان کړي دي. په دغو بریدونو کې نږدې 500 ماشومان دي. د ملګرو ملتونو په ملاتړ سویل ختیځ ولایتونو کې د لسګونه میلیونه افغانیو په ارزښت پروژې پیلېږي. دا یونما مرسیال خوست کې ویلي چې دغه پروژې به د خلکو اړتیاو ته په کتو په بېلابېلو برخو کې تطبیق شي.
د افغانستان لپاره د ځنګړي وجهي صندوق په مالی همکارۍ د ملګرو ملتونو د بشري استوګنځیو ادارې لخوا د خوست تڼۍ ولسوالۍ په دورملک سیمه کې د 215 مترو په اوږدوالي د یو استنادي دیوال د ګټې اخیستنو د مراسمو پر مهال د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي سیاسي مرستیال وایي دا به په سیمه کې د لسګونه جیري بزمکې د ژغورنې تر څنګ ګڼ خلک هم د سیلابي اوبو له خطر خوندي کړي. د دې تر څنګ چې په یاده پروژه کې د نوي ورځو لپاره لسګونو کسانو ته د کار زمینه برابره شوه، د دې تر څنګ د همدې استنادي دیوال په مرسته د لسګونو جریبه ځمکې د ژغورلو سربیره د ګڼو سیمهوالو ژوند هم وژغورل شو او دوی نور مجبور نه دي چې د سیلاب له امله بل ځای لاړ شي. نوموړی همدار زیاتوي چې د افغانستان لپاره د ځانګړي وجهي صندوق لخوا د ترسره شوو پروژو څخه تر دې دمه 15,000 کسان برخمن شوي دي. د هغه په خبره چې له روان کال بیا د 2015 کال تر اخره به د خوست په ګډون په پکتیا او پکتیکا کې د خلکو د اړینو ضرورتونو په اساس د 40 میلیون امریکایي ډالرو په لګښت ګڼې نورې پروژې هم عملي کړي. موږ غواړو دلته نورې پروژې هم عملي کړو. موږ د خلکو سره لیدنې وکړې، د هغوی ضرورتونه مو واخیستل او نورې پروژې به هم دلته ترسره کوو. په داسې حال کې چې د تیر 2023 اګست را په دیخوا بیا تر 2015 دسمبر پورې دوی د دغه زون لپاره 40 میلیونه امریکایي ډالر ځانګړي کړي. ورته مهال د یادې سیمې اوسیدونکي که څه هم د یادې پروژې تطبیق ته خوښ دي، خو تر څنګ یې غوښتنه کوي چې مرستندویه بنسټونه دي ورته د ژوند په نورو اړینو برخو کې هم ورته اساسي پروژې پلي کړي. د دوی په خبره د روغتیا او پوهنې په برخه کې هم د ګڼو نیمګړتیاو سره مخ دي. دا غزیرتي منځکه مینه ډېرې یا وړې چې د دیول نه جوړ شوی نه بلاخره چې مثال کله دغه دیول منظیر نه وای د منظیرول نه مخته مې یقین په خدای وکړه چې کډوالۍ ته مجبور کړی وي چې مثال مې د ساحې نه کاډه وکړي. دغه مقصد چې مونږ ته وټای جوړ شو د دې په وټي په مقصد دغه منځکه چې باد شوه د خل بار شول غریبون خل دي ډېر د خپل مخه نل ده دغه نظر ډېره مننه. خوست د یونما د سیاسي مرستیال دا سفر داسې مهال کیږي چې نوموړي تیره ورځ پکتیا ولایت د خپل سفر پر مهال هلته د کډوالو او نورو ستونزو د حل تر څنګ د یاد ولایت ماشومانو ته د زده کړو زمینې برابرولو ژمنه ترسره کړې وه. د هلمند خانشین ولسوالۍ اوسیدونکي له مرکز دې ولسوالۍ ته د غزیدلې لارې د رغولو غوښتنه کوي. دوی وایي د پراخې دښتې او نامعلوم مسیر له امله پر دې لار مسافر پر ورکېدو سربیره د تندې او لوږې له امله یې ژوند له ګواښ سره مخ وي. بل ورته د هلمند سیمه ییز مسؤلین د خلکو ستونزې پر ځای ګڼي او د حل ژمنه کوي. دا پراخه دشته چې پکښې هر طرف ته د موټرونو مسیرونه تللي د هلمند د خانشین ولسوالۍ لار ده. د یادې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د مرکز لشکرګاه او خانشین ولسوالۍ ترمنځ دغه لارې له ډېرو ستونزو سره مخ کړي چې ډېری وخت مسافر پر دغه لاره ورکیږي او ژوند یې له ګواښ سره مخ کیږي. که څه هم اوس پر دغه لاره لارښوونکي نښې لګول شوي، خو خلک له اسلامي عمارت څخه غواړي چې دغه لار دې ورته په اساسي ډول ورغوي. و پر دغه لار باندې خلک ورکسوي مرسوي جاي وسم کبرونه پرستا بیا ډیر وخت موږ مشران چې سټریپ سګرز په سلوت منځ ورځ پیدا کوي نشي بیا ځا پیدا کومولي ولا ډیر مرسوي ډیر مرسوي دا تکلیف او شته چې دغه لار ته یو رقم برابر وای شي یا سړک راته جوړ کی یا دغه نقشه پر برابر کې رقم شي بل برابر وای شي سړک برابر د خانشین ولسوالۍ سړک موږ په پیش وخت کې یو خپل په مطرب وکړي وس مخبل د مشترادات باندې چې جوړې کو ګره تخریب دي او کم پلان چې جوړ شوی دي چې د جوشي ولسوالۍ پر اسپره د خانشین بیا تر ګرمسیل پورې پر دې پلان جوشي جوشي د خلک ته ګره تک یاغه پلان وس تخریب شوی دي. تاسو به ما وس په بلار سی وب ګورې پلان چې تخریب دي کله مزدا ور شو سوي کله ټکټر ور شو سوي کله د لشرګات څخه مزدا راغلي دا غټ دا شو سوي بیا چې مټر خالی کی نو دا ډیر غټ مشکلات. بل لور ته د هلمند سیمه ییز مسؤلین د خانشین د اوسیدونکو دا ستونزه پر ځای ګڼي او وایي د اسلامي عمارت له بیا واکمنېدو راهیسې تر دا مهاله پر دغه مسیر لاسته ورکېدو پیښې رامنځته شوي چې د امنیتي مسؤلین له لورې پر وخت ورته رسېدنه سوې او خلک یې ژغورلي دي. دوی زیاتوي چې تازه یې پر دغه لار لارښوونکي علامې لګولي چې له مسافرو سره د لارې په پیدا کولو کې مرسته کوي.
مسولین ژمنه کوي چې د بودیجې په پیدا کېدو سره به یا د لار ورغوي او د خلکو دا ستونزه به حل کړي. افغانستان پراخ دښتې لري چې کله ناکله مسافر یا لارویان د تګ راتګ پر مهال د ستونزو سره مخامخ کېږي. نه دې لپاره ولایت مقام مخکې هم دغه د لار نښو ترتیب چې وو هغه یې په کار اچولی وو تر څو خلکو ته د لارې په اوږدو کې ستونزې رامنځته نه شي او خلک د سهولت څخه برخمن شي. انشاءالله چې په پلان کې شته د هلمند د ټولو سیمو د ټولو ولسوالیو او په ځانګړي ډول هغه ولسوالۍ چې لومړیتوب لري او خلک یې د لارو د ستونزو سره مخامخ دي دا په وایده عامه ریاست او نورو نهادونو سره په تفاهم به د خلکو و دغه ستونزو ته په وخت سره انشاءالله چې رسېدنه کېږي او د خلکو دغه ستونزې به ورته حل وکړي. د خانشین ولسوالۍ لار د مرکز لشکرګاه څخه 150 کیلومتره فاصله لري چې پر دغه لار د دیشو، بهرامچی او ګرمسیر ولسوالۍ اوسېدونکي هم تګ راتګ کوي. د هرات لرې پرتو سیمو اوسېدونکي د مخابراتي خدمتونو ټیټ کیفیت له امله شکایت کوي. دوی وایي چې د مخابراتي خدمتونو بیې لوړې دي خو برعکس کیفیت خورا ټیټ دی. دوی غوښتنه کوي چې حکومت یې په دې برخه کې ستونزې حل کړي. بلخوازایي مسؤولین یاد شکایتونه مني خو ډاډ ورکوي چې د مخابراتي خدمتونو ښه والي لپاره یې هڅې پیل کړي. د هرات لرو پرتو سیمو اوسېدونکي د مخابراتي او انټرنیټي خدمتونو د کیفیت له امله چې د اړیکو په ټینګولو کې مهمه ونډه لري شکایت کوي. د دوی په خبره مخابراتي شبکې سره له دې چې د انټرنیټ او اړیکو په بدل کې زیاتې پیسې اخلي خو کیفیت یې ډېر ټیټ دی. انټرنیټ خو بماند از لحاظ تماس او پیام و اینا اصلا خیلی خرابه او باید د زی ریاست مخابرات ولایت هرات حتی ساعت افغانستان این مشکل حل بکنن و حتی بسای اینترنتی هم خیلی گرانه و باید در این قسمت هم یک برای مردم یک تخفیف ایجاد کنن، یک سهولت ایجاد بشه. برق که میره برار انترنت قطع میشه، پولی هم که ارسال میکنی داخل گوشی خو یک ناسند قیب میشه میره رد کار. بلخوا چارواکی هم لرو پرتو سیمو که مخابرات ستونزی منی او ده حل پا اره داد ورکوی. ده دوی پا خبر حدث کوی چی پا یادو سیمو که مخابراتی خدمتون و شوالی پا مخه یوش میر سایتون هم فعال کری و هم دار از نورو چانکو که هم خلکو تا سانتیاوی را منسته کری چو شارته ده لرو سیمو و سیدون که کچی دو مخنی وی وشی. تیرو شلو کلونو که اطرافی سیمو تا ولسوالوی تا اغا چی لیری دی اغوی تا دیر پام نو سوی او طول پا کس و مرکز پا مشخص و سیمو بندی و اسلامی امارت پالیسی داده چه باید لیری پرتو سیمو تا توجه و سی حل تا خلکو تا اسانتیاوی رامنز تا سی ترسو دوی شارون تا حجوم را نوری زکر دا خلکو را تک شارون تا داخل یو معزل دا یو استون زده. دا په داسې حال کې ده چې خلک وخت نا وخت د مخابراتي شرکتونو لخوا ورته د بې ځایه او زیاتو پیغامونو لیږلو او په خپل سری ډول د یو شمېر معلوماتي بستو فعالولو او په بدل کې له حساب د کریډیټ پر کمولو هم نیوکه کوي. او اوس هم د سیمې او نړۍ مهم خبرونه. امریکا او یو شمېر اروپایي هیوادونو د ایران د احتمالي بریدونو په وړاندې د اسرائیلو د ملاتړ خبر ورکړی. د امریکا د ملي امنیت شورا ویان جان کربی په منځني ختیځ کې د ایران او د ایران د ملاتړو ډلو په وړاندې اسرائیلو سره د امریکا له ملاتړ خبر ورکړی. نوموړي په روانه اونۍ کې پر اسرائیلو د ایران او لبنان حزب الله وسلوالې ډلې له لوري د بریدونو اټکل کړی او ټینګار یې کړی چې واشنګټن به د دغو بریدونو مخنیوی وکړي. له دې سره بریتانیا، فرانسې او جرمني هم د اسرائیلو څخه د دفاع ملاتړ کړی او له ایران څخه یې غوښتي چې پر اسرائیلو له برید څخه ډډه وکړي. په ورته مهال د ایران ولسمشر په اسرائیلو برید ته په اشارې ویلي د تیری ورکولو ځواب یې حق دی. د روسیې ولسمشر ویلي اوکراین به د روسیې پر خاوره د یرغل سخته بیه پرې کړي. د هیواد ولسمشر ولادیمیر پوتین د روسیې پر کورسک سرحدي ښار د اوکراین ناڅاپي بریدونو په غبرګون کې ویلي اوکراین هڅه کوي د روسیې ثبات کمزوری کړي چې د مسکو له سخت ځواب سره به مخ شي. د کورسک سیمه ییزو امنیتي چارواکو یو شمېر نړیوالو رسنیو ته ویلي چې د روسیې پر خاوره د اوکراین د بریدونو چې اونۍ یې پوره کیږي 28 کسان وژلي او له څه باندې 100,000 نور یې بې ځایه کېدو ته اړ کړي.
چارواکو زیاته کړي روسي ځواکونو له اوکراین سره د روسیې په شاوخوا 12 کیلومتره خاوره کې پر جګړه بوختي. بلخوا د اوکراین پاوز د روسیې د 0 کیلومتره خاوره د نیولې ادعا کړي. او روسای خبردار چې پر غزې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې لاس کسان وژل شوی دي. د راپورونو له مخې د غزې په سویل خان یونس ښار عباسان الکبیره سیمې د اسرائیلي ځواکونو په تازه هوایي بریدونو کې لاس کسان وژل شوی دي. له دې سره د اسرائیلو امنیتي چارواکو ویلي په غزه کې د حماس ډلې د هغې ادعا څېړنه کوي چې ځواکونو یې په هوایي برید کې یرغمل اسرائیلیان وژلي دي. د دې تر څنګ حماس ډلې له منځګړي هیوادونو غوښتي چې د غزې اوربان ته د امریکا پریکړه لیک عملي کړي. د تیر 2023 زیږدیز کال اکتوبر راهیزې چې اسرائیلي ځواکونو پر غزې هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړي، نږدې 40,000 کسان یې وژلي او څه کم 100,000 نور یې ټپیان کړي دي. یو شمېر نړیوالو سازمانونو ویلي د غزې د مرګ ژوبلې کره شمېرې له خپرو شوو ارقامو سره توپیر لري چې د لوږې، ناروغیو او نورو ګواښونو له امله مړه شوي کسان نه دي پکې حساب شوي. له تاسو خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي.